شاعری ستوي د دې په حق لا خوشحال خان بابا سوي او غني خان بابا سوي ولم به د خوشحال بابا خبر او خوشحال بابا یو ډېر اوږد کلام نکله د شاعرۍ او د شعر په حق لباندې د دې په مطلب کې خوشحال بابا وای چې زه د شعر په کار هیڅ نه يم خوشاله ولی خدای مې کو په غاړه دا مقال په شعر لیکلو یا په شعر ویلو باندې زه ډېر خوشاله نوم زما اډو شاعرۍ ته فکر نو توجه مې نه وه ما شاعري نه ده خوښه کړې نه د ځان دپاره او نه د بل دپاره خو ولې خدای مې کو په غاړه دا مقال دا کلامونه چې زه لیکم او تاسو ته وایم نو دا الله تعالی زما په غاړه کړه دا را باندې الله سبحانه و تعالی را ورول او څنګه را وریږي وای چې نه په فکر نه په ذکر را برسیر شي ناګهان لکه اوری د پشکال دا شعرونه چې زه لیکم نو دا نه په فکر چې زه ته فکر کوم یا ذکر کوم څه یاد کوم نو بس را برسیر شي دا د دغې څیز نه دی بس ناګهان ناڅاپه په ما باندې داسې د امد یا الهام هغه امد وشي د شعرونو لکه د پشکال په موسم کې چې د پشکال باران اچانک او ناڅاپه راوریږي په شیبو شیبو باندې مقصد دلته کې د خوشحال بابا دا دی چې شاعري دا زه پخپله نه کوم او دا زما کار نه دی دا څومره چې ما ویلي دي نو دا د الله د طرف نه امد دی نزول دی غني خان د شعر په باره کې څه وایي نو غني خان خو به تاسو اورېدلی هم وي او وایي چې یاره غني خان پخپله ما ته اورېدلی هغه یو ویډیو ده چې غني خان وایي چې شاعري دوه قسمه وي یو یې قدرتي شاعري هغه د امد په توګه باندې راورېږي د امد په شکل کې او په دې کې شاعر پخپله یو لفظ هم نشي لیکلی او بیا بله شاعري چې ده هغه امد نه وي بلکې شاعر زده کړې وي هغه بحر وزن ردیف او قافیه دا ټول زده کړې وي او د دغې په رڼا کې سوچ کوي فکر کوي نو نظم ولیکي غزل ولیکي لوبه او چربې ته ولیکي غني خان دغه فکرونو والا شاعر نه دی لکه څرنګه چې خوشحال بابا وایي چې نه په فکر نه په ذکر را برسیر شي خوشحال بابا شاعري د فکر او د ذکر نه وه یا وته آشنا ور یاد شو او یا فکر کو نو بس سه جوړ کړو نو دغه رنګ غني خان دی غني خان وایي چې زما ټوله شاعري دا امد دی نزول دی او بیا یو کلام لیکلی دی تاسو ته صرف دغه کلام وایم چې په دغه کلام کې غني خان د شاعرۍ متعلق څه وایي وایي چې د سګریټو بیخ مې وښکو سر مې خوکو په ګرولو ډېر سرونه مې را یاد کو یو هم نه دی د یادولو فکر مې ډېر کو ډېر سرونه مې یادول چې یاره پلانې خو یو سر هم د یادولو نه دی او ځان نه مې اسې سر په ګرولو باندې خوک کو سګریټ مې دومره وڅکل چې بیخ مې د سګریټو وښکو نه ټپه شوه نه چاربې ته نه غزل نه نیمکۍ شوه نه قصه شوه نه بدله نه ساقي شوه نه کوکۍ شوه شاعري هم یارانه ده نه په زور نه په زارۍ شي نه په چل نه په هنر شي نه په مال نه په خوارۍ شي په زور او په زارۍ باندې نه کیږي نه په مال کیږي نه په خوارۍ کیږي شاعري لکه باران دی کله تندر کله زهر شي ناګهانه داسې شرف شي چې صحرا هم سمندر شي دا د خوشحال بابا خبره په دې کې وشوه خوشحال بابا هم وایي کنه چې د پشکال په شان را باندې راوریږي نو غني خان وایي چې شاعري لکه باران دی کله تندر کله زهر شي او ناګهانه داسې شرف شي چې صحرا هم سمندر شي او خوشحال بابا څه وایي خوشحال بابا وایي چې نه په فکر نه په ذکر را برسیر شي ناګهانه لکه اوری د پشکال ناګهان لکه اوری د پشکال نو بیا غني خان وایي چې کله نرم نرم پشم پوست نازک نازک رحمین د نسیم پشان مستانه د مخمل حسی مین او کله خدرانه شبشی په اوږدا سارا وریږي کله تور باران د جمی نه کمیږي نه ودریږي کله شړ د پشکال شي دا خبره چې غني خان کوي کنه چې یاره کله خدرانه شبشی
پوګدا سارا وریږي وګدو وګد نظمونه د غنی خان یو نظم ده روح پنځل صفې ده او لیکرې پسې پچنجي باندې په دومره لیکتي وړ کیږي هغه تمه وکړي چې کم چنجي کیږي څومره په کچ څه باندې غنی خان پنځل صفې نظم لیکلې ده نو دا خبره غنی خان کوي کنه چې یاره کله خضر نه شبشي پوګدا سارا وریږي کله تور باران د جمی نه کمیږي نه ودیږي جیم باران چې څنګه ودیږي کمیږي نه دغه شان حساب وي کله شړ د پشکال سی چرته نور چرته باران عجیبه لکه د ژوند سخفه او سخندان کله داسې سوکړه راشي باغ چمن شي کربلا کله کله په داسې سوکړه راشي چې یو بیتم نشي لیکلې لا د خاور وته نه وي چې بیا خاور شي لالا بس چې رایت شي وي کنه نو لا رایت شي وي نه ایر شي ته او کاش چې وي زما په لاس کې د ورېځو فرشته ما به هر وخت ښکلې ښکلې سپینې لړې راوستې هر ماښام به مې جوړولو په قبله د بوډۍ ټال هر ورځ به مې ستایلو د اشنا د ځینې خال هر ورځ به مې ستایلو د اشنا د ځینې خال مقصد دا دی چې لکه څنګه چې خوشحال بابا وایي که نه چې نه په فکر نه په ذکر را برسیر شي نو ذکر څه ته وایي د یار یادېده نو غني خان وایي چې هر ماښام به مې جوړولو په قبله د بوډۍ ټال هر ورځ به مې ستایلو د اشنا د ځینې خال خو چېرې په ذکر باندې وي یا په فکر ولې څه وکړم جانانه واک د بل اختیار د بل دی دا په تا مینه سترګې د دوی نور خمار د بل دی چې دا چې ته پرې راته خان دی د دې سرو شونډو دې جار شم او د دوی خیس مستي د بل ده د دوی سور سینګار د بل دی غني خان هر شی الله له ورکوي چې دا ټول ته انسان هیڅ نشي کولی حقیقت هم دغه دی که څوک مالدار دی که څوک عالمانان دی که څوک چا شهرت موندلې کو چا عزت موندلې کو چا دولت موندلې کو چا صحت موندلې کو چا بادشاہی او تخت موندلې کو څوک فقیر دی ملنګ دی دا ټول د الله له طرف نه دي او بس دا دومره واک مې بس دی چې زه ویم درته غزلې او ته ښایسته په پستو سترګو راته ګورې غلي غلي او چې ساعت ګړی مشغول شو بیا به ځو زما بلبلې مونږ له توره اوږده شپه ده دی د بل د ډیوې بلې غني خان خپل یار ته وایي چې زمونږ د پاره خو تکه توره اوږده شپه ده او دا ډیوې چې دي دا د بل دي انسان هیڅ نشي کولی ته وایي غني خان په دې کې چې مونږ له توره اوږده شپه ده دي د بل دا ډیوې بلې غني خان دلته کې خپل حیثیت او د انسان او د مخلوق هر څه چې دی دا راواخلي او الله ته یې په خپو کې واچوي الله خپې نشته دی خو داسې لکه څنګه تاسو دپاره که نه چې مونږ پرې پوه شو غني خان د مستۍ هار د یار په غاړه اچوي د یار په غاړه کې اچوي او دغه شاعري دم د یو مستۍ هار دی او په دې باندې غني خان وایي چې دا زما شاعري نه ده دغه رنګې خوشحال بابا څومره لوی نوم دی او څومره لوی شاعر دی په هغه هم وایي چې دا زما کار نه دی نو د شاعرۍ په هکله باندې خوشحال خان بابا او غني خان بابا دا دواړه یو نظر لري که چېرې دا خبرې ستاسو خوښ شوي نور ته ورسوم.